Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. No, butir das kemang operators hali tarifu ko ida mang sara reziki hidayati procedure di amaliya da chemang yo function mandi tar sara ko chemang yo bolu function la sara ulu kam function mandi chida operation tar sara ki gya function ta mang operant yo mung vil che da operator likal de function sara di matlab na de chida operator zarab khuri de function sara de kam kho kosun ki liko بغیر د کوسل کو خدي مطلب دانی چې دا ضرب کړی او اپریټر یو واځي اپریټر لیکل د دې س سیګنیفیکنس نشته اهمیت موږ سره نشته دی نو مثلا کوم ولیکو ځین مثال نه دی موږ سره د اپریټرز کې ځین مثال نه دی مثلا کرلی ڈیوائڈ بائی کرلی ایکس کرلی ڈیوائڈ بائی کرلی ایکس مطلب چھ دے دا اپریٹرز کی کرلی ڈیوائڈ بائی کرلی ایکس چھ دے مطلب دا دے چھ تو ڈیفرینشیشن ہو کا ود رسپیکٹ ٹو ایکس دا مونگ سرا کرلی ڈیوائڈ بائی کرلی ایکس دا یہ اپریٹر دے اپراتور دے یو اپریٹر دے چدا وہی چیدا دد چکم خی طرف تا فنکشن فروت دے خی طرف تا چکم فنکشن فروت دے داغی مشتا کو آخلا کس بھی مشتا کی ہونی سا نو اپریٹرز صحیح دا چیدا دد چی آخلا ڈیفرینشیشن آخلا کس بھی مشتا کی آخلا with respect to any the x panazar kini olusa the x panazar kini olusa ra te che wakhla to mashtak wakhla samada masalan ka zawli kama x aw ma za hetuli kama ya kheretuli kama da operator de چې دا موږ ته دا وایي چې دغه یعنې دې نښې ته څوک ورته هیټ وایي څوک ورته کیرټ وایي کیرټ د دې مطلب دا دی چې کوم فنکشن د ښي طرف ته دی هغې سره دغه ایکس چې دا ضرب کړه د دې مطلب دی چې ملټیپلای کا ضرب ورکا multiplied by x any function is to be multiplied function by zero work bala khabar pa de ki dada da khuma yo khabar ta okra da bala shwa دریم خبره دی کی دا مهمه یعنی دا زموږ سره فنکشن دی او د دې چپی خوا ته چې کوم دی اپریټر دی نو فنکشن به ته دغه خی والا فنکشن سره چې کوم نږدې اپریټر دی اول به دا ترسره کیږي یعنی کم فنکشن ته په چپې خوا کې چې کوم اپریټر ولګېدو اول به همدغه اپریټر په دغه فنکشن باندې اجرا کیږي خبره پوهېږي که نه فنکشن دی موږ سره هغې چپې خوا ته یو اپریټر دی اول به دغه اپریټر چې دی په دغه فنکشن باندې به اول دغه چپې خوا نږدې چې کوم اپریټر دی دا به اجرا کیږي مثلا ما سره سو اپریٹرز دي مثلا دلته موږ سره سای ده صحیح ده او دغه سای باندې دلته موږ سره یو اپریٹر وان دی او بی او ټو دی دا مخکې هم درته ویلي وو تېر لیکچر کې
ناول بز اول بدی سای باندې مثلا دا بداسی مولیکو اول چې مونږ سای باندې دغه کو مثلا او 1 او سای مونږه پریټ کدی نه مونږ سره سای زبر راغی دغه سای زبر به بیا په اوټو باندې اوټو به بیا په دې سای زبر باندې اجرا کیږي صحیح ده همدارنګه مثلا ما سره دوه درې اپریټر دي مثلا دریم اپریټر دویم اپریټر اول اپریټر په سای باندې نو موږ به څه کوو چې اول به اول ون اپریټر واخلو سای باندې موږ له به رایې کې سای زبر دا سای زبر به بیا په اوټو اپریټر باندې وکړو دې نه به راکې مثلا سای ډبل زبر او سای ډبل زبر چې بیا کله راغی دا به په درې اپریټر باندې وکړو موږ ته به رایې کې سای درې زبر نو داسې به درسره کیږي نو مطلب دا دی چې کوم فنکشن دی موږ سره او د هغې چپې خوا سره نږدې چې کوم اپریټر دی اول به دا اجرا کیږي بله خبره باید موږ ته دا معلومه وي چې اپریټرز چې دی یعنی کوانټم میکینیکل اپریټر چې کوم دی کوانټم میکینیکل اپریټر د کوانټم میخانیک چې کوم اپریټرز دي صحیح ده دا به لینیری خطیبه وي دا به څه شي خطیبه وي ښه نو خطی اپریټر وي دا لا پکې څنګه صحیح ده نو خطی اپریټر وي موږ سره داسې چې دا اے اپریټر دی او دا ما سره فنکشن یو دی او دا دویم فنکشن دی صحیح ده نو دې نه ما سره جواب راغی اے ایف ون فنکشن او ایف ٹو فنکشن یعنی مطلب دا دی که زه دغه اپریټر په دواړو فنکشنو باندې یو وخت صورت ونیسي او که بیل بیل صورت ونیسي اپریټر یو دی خو دوه فنکشنې دي خو که زه بیل بیل په اجرا کوم او که په یو ځای زه اجرا کوم د دواړو جواب شی راځي یو شی راځي نو دې ته بیا موږ خطی اپریټر یو دې ته موږ دې څه یو لینیر اپریټر یو مثلا دا موږ سره یو کانسټنټ دی سی ایف باندې صحیح ده نو سی تی زما یو عدد دی موږ سره که نه یو کانسټنټ ویلیو ده نو سی تی زه بار اخلم او اے اپریټر به په ایف باندې شی کې کار اجرا کی دا اول دی دا دویم دی او سی موږ سره نمبر دی مثال په توګه ما سره یو اپریټر دی اے هغه مثال کیږي د ډیفرنشل سره صحیح ده او ایف ون فنکشن چې دی مثال په توګه دا ایکس تھری دی او ایف ٹو فنکشن چې دی دا سائن ایکس دی صحیح ده نو زه څه کوم چې زه یم چې اے اپریټر دی هغه ایف ون باندې هم کار کوي او ایف ٹو باندې هم کار اجرا کوي او ما ته راکوي ایف ون پلس ایف ٹو او یا دا داسې مزه لیکلی شم چې دا ما سره ایف ایکس دی او دا ما سره جی ایکس دی صحیح ده دا جی ایکس دی ایف ٹو جی ایکس دی بل ایف ایکس دی نو دې لپاره زه به داسې لیکلی شم ریزی کې چې مثلا ایف ایکس او جی ایکس یو شی دی نو بیا ما سره زه لیکم چې
a operator for fx bande a operator for gx bande no same dek pass istemal ek nan istemal no problem parera okay no za masalan zali kama daga ya land karyavi no a operator master d dot by dx de aw function che de master yo x3 de yo x3 de obal sin x de sahi da aw ko bela bela zada amale pe jira kama okay ma left hand side wast چپی خواتا ما دیل چی کما دا نو دیم ایک زم علی اجرا کما نو دی با دی دو اکس دو راشی پیوزی باندی دو اکس دو او دو ساین اکس رازی کاس اکس وقتی دری اکس دو رازی دری اکس دو براشی دری اکس دو دار آغی او جمع ساین اکس شی رازی کو ساین اکس رازی چپی خوانه چی ملی زی جرا کما اوکی اوس رائیڈ ہینڈ سائیڈ اخلما چی اخلما رائیڈ ہینڈ سائیڈ اخلما رائیڈ ہینڈ سائیڈ کی ما سره چې یو رائټ هینڈ سایډ کې داس یو چې ڈی ڈی ایکس ایکس دریو جمع ڈی بائی ڈی ایکس سائن ایکس صحیح ده نو رائټ هینڈ سایډ کې زه واخلم ڈی ڈاٹ بائی ڈی ایکس ایکس دری او ڈی ڈاٹ بائی ڈی ایکس سائن ایکس نو دینم مغه راضی 3x2 او د دینم راضی کوساین x اوس ګورم چې په خوانم مغه 3x2 کوساین x راغی د دې خوانم راغی نو دې ته بیا مونږ چې یو دې ته بیا مونږ یو چې دا مونږ سره چې دی زه ویل شم چې d by dx چې دی d by dx چې دی دا لینیر اپریټر دی یت شه دی لینئر خطی اپریٹر دی نو کوانٹم میکینیکل اپریٹر چھ دی الکا دامن سرا لینئر اپریٹر دی نو دغا در ایکس دو جمع کاس ایکس دا یو نوے فنکشن شو اور دا اپریٹر کار دم دا دے چی او فنکشن بدل کی پبل فنکشن باندے نو ما سرا اپریٹر دے ادا یو فنکشن معنی کار وکي مونږ اجرا کو مونږ ته نوی فنکشن راکي چیرا کې مونږ ته نوی فنکشن اوس مونږ سره اپریټر دی هغه په ایف ایکس باندې مونږ اجرا کو نو مونږ ته نوی فنکشن چیرا کې جی ایکس راکي اوکے نو لینئر اپریٹر نو ڈی بائی ڈی ایکس دے دا تاثر لینئر اپریٹر شو ڈی بائی ڈی ایکس